د لیکچر 2 پنځمې ویډیو په ادامې سره او د لیکچر 2 فائنل ریکارډ مونږه د ویډیو کې ګورو چې کنسټرکټر څه دی، څه کارکړنګي لري او کنسټرکټر ډیفالټ کنسټرکټر څنګه جوړیږي او پرسنټرایز کنسټرکټر څه دی. مونږ دا ویل چې کنسټرکټر چې دی دا یو ممبر فنکشن دی، یعنی ممبر فنکشن په دې معنی چې کلاس د کلاس یو فنکشن دی خو د کلاس او د کنسټرکټر نوم سره یو شان دی او بل شی ریټرن کوي نه او همیشه باید پابلیک اکسس سپیسیفایر سره لاندې ډیفاین شي. اوس زمونږه د کلاس نیم سټوډنټ دی چې سټوډنټ شو، د کنسټرکټر نوم به هم سټوډنټ. اوس ډیفالټ کنسټرکټر دا دی چې څه پارامتر نه لري، یعنی ارګومنت ورته نه پاس کیږي. پارامتر کوای دا هلته باید پارامتر ډیفاین شوی وي پکې، خو اوس پارامتر نه لري، دا یو ډیفالټ دی، یعنی هیڅ شی ارګومنت ځان سره نه اخلي. دلته ساده یو سی آوټ کوو چې وګورو څه وخت ډیفاین کیږي. دلته لیکو چې this message is displayed from constructor function. دا یو مسیج دی چې موږ تاسو ته وښیي چې څه وخت کنسټرکټر کال کیږي. اوس تاسو موږ دا ویل چې کنسټرکټر هغه وخت کال کیږي چې د کلاس دپاره آبجکټس جوړیږي. اوس موږ تاسو آبجکټ خو جوړ کړی، خو بیا دلته موږ غواړو چې د دغه پروګرام کې څه تغیرات پکې راولو. مخکې دې نه چې مخکې خو تاسو د همدغې پروګرام آوټپوټ لیدل چې یعنی نمبرز به ډسپلی کول، خو اوس ګورئ دلته موږ غواړو چې اوس فرض مثال یو سټوډنټ کریم آبجکټ جوړ کړو. نو چې یو سټوډنټ کریم آبجکټ جوړو په دې معنی چې زمونږ کلاس دپاره یو آبجکټ جوړ شوی چې کریم دی، چې کله کال کیږي خپل کنسټرکټر کالی، یعنی بای ډیفالټ کال کوي. نو په دې معنی چې دلته اول باید سیف شي، اول سیف کو بیا وروسته دلته اوس یې کمپایل کوو. چې کمپایل کوو وینو چې ایرور او ونه لري. اوس کمپایل شو. this message is displayed from constructor function. ګورئ مهمه خبره دلته دا وه چې زمونږ دغه سټوډنټ فنکشن دا بیخي کال هم نشو، دلته کال نشي، یعنی مونږ داسې نه ولیکلی چې کریم ډاټ سټوډنټ، خو دغه سټوډنټ کنسټرکټر فنکشن کله چې آبجکټ جوړ کیږي اتوماتیکلی کال کیږي. اوس مونږ دغه هم کامنټ نه راوباسو چې وګورو آیا د احمد او محمود دپاره هم کنسټرکټرز کال کیږي که نه. باید درې لاین کې ډسپلی شي. اوس تاسو ګورئ چې this message is displayed from constructor function for کریم دی او دوم لاین فور احمد دی او دریم لاین چې دی فور محمود کنسټرکټر دی. یعنی کریم کنسټرکټر خپل کنسټرکټر کال کو، احمد خپل کنسټرکټر، محمود خپل کنسټرکټر کال کو. نو دغه ته ډیفالټ کنسټرکټر وایي. او که چیرې هم موجود نه وي، یعنی دغه سټوډنټ کنسټرکټر موجود نه وي زموږ پروګرام کې، بیا دغه وخت کې کمپایلر یو ډیفالټ یا امپلیسیټلی یعنی خپل خوښه باندې یو کنسټرکټر فنکشن دلته اضافه کوي او اټکوي سیستم ته. اوس تاسو ګورئ چې کنسټرکټر شوی، خو کنسټرکټر په منځ کې د موږ په خوښه باندې څه سټیټمنټ نه دی لیکل شوی، خو هغه د کمپایلر کار دی چې هیڅ شی موږ ته نه ډسپلی کوي. صرف او صرف وظیفه یې بیا دا شوه چې آبجکټ انشالایز کیږي. آبجکټ انشالایزیشن تشریح شوه چې آبجکټ څنګه انشالایز کیږي او څه حالت کې واقع کیږي. نو مهمه خبره دلته دا دی چې هر کله هم ډیفالټ کنسټرکټر زموږ پروګرام کې میس وي، کمپایلر یو امپلیسټ کنسټرکټر کې اضافه کوي او بیا د دغه کنسټرکټر وظیفه دا دی چې آبجکټ انشالایز کړي. اوس ورځو پارامټرایز
کنسترکټر ته چې څنګه باید کنسترکټر ته مونږه پارامتر ورکو او ارګومنت څنګه پاس شي. نو دلته مونږه یو څه تغیرات خپل پروګرام کې غواړو چې راولو. دلته مخکې مونږه د انیشلایزر فانکشن په واسطه باندې مونږه غوښتل چې خپل دغه ډیټا ممبرز چې وو دغه ټول انیشلایز کو. خو اوس مونږ نه غواړو چې د انیشلایزر نه استفاده وکړو، صرف د پارامترایز کنسترکټر په واسطه باندې غواړو چې دغه پارامتر پاس کو او خپل انټیجر A او انټیجر B انیشلایز کو. اوس دلته پارامتر ورکو، یعنی سټوډنټ کنسترکټر شو، دلته اوس پارامتر ته ډیفاین کوو، یعنی انټیجر X دی بل مثلا انټیجر Y شو. نو دغه اوس زمونږه کنسترکټر پارامترایز شو. نو چې کله هم پارامترایز شي دا پارامتر چې کله آبجیکټ جوړیږي یو ارګومنت ځان سره پاس کوي او بیا هر هغه کوم قیمت چې X او Y ته راځي موږ A او B ته اساین او A مساوي کیږي X سره او Y مساوي کیږي B مساوي کیږي Y سره. نو اوس زمونږه دغه د انیشلایزر کومه وظیفه چې وه اوس دغه سټوډنټ پارامترایز کنسترکټر کې تر سره کیږي. یعنی دلته د کنسترکټر یو خطوب دا شوه چې مونږه کچیرې هم داسې یو لکه انیشلایزر په مطابق یو فانکشن ته ضرورت لرو، نو ښه به دا وي چې هغه د کنسترکټر پارامترایز کنسترکټر په واسطه باندې جوړ کړو. ښه اوس نو دلته چې سټوډنټ کریم جوړوو نو دلته یو څه تغیرات راځي د آبجیکټ جوړولو په وخت کې. مخکې خو داسې وه چې سټوډنټ کلاس نیم او آبجیکټ نیم. اوس ځکه چې دلته سټوډنټ یعنی پارامترایز کنسترکټر دلته کار شوی، نو دلته ضرور دا دی چې پارامتر یا ارګومنت هم ورته پاس شي. نو چې ارګومنت پاس کوو، ارګومنت پاس کولو لپاره دغه دوه قوسونه ډیر مهم دی چې باید ولرو. یعنی دی یو فانکشن ساینټکس ته هم ضرورت هم دا دی چې کله فانکشن ته ارګومنت پاس کیږي نو باید دغه قوسونه موجود وي. مخکې کریم ته 10 او 20 پاس کول، دلته دی پارامترایزد کنسترکټر په واسطه باندې دغه ارګومنت پاسو او دا X او Y ته اساین کیږي. X A ته ورځي او Y B ته ورځي. نو دغه 10 او 20 چې دی کریم ډیټا وریبل ته اساین کیږي. بل دا چې احمد لپاره هم قیمت ولېږو، مثلا مخکې 13 او 40 لېږلی او بیا دلته د محمود لپاره هم لکه مثال 50 او 60 ورلېږو. نو چې دغه کمپایلر دا قیمتونه د پارامترایز کنسترکټر په واسطه پاس کوي او A او B ته یې اساین کوي. نو مهمه دا دی چې موږ تاسو وګورو چې آیا زمونږ هماغه ولیو چې پاس شوی A او B ته اساین شوی دی که نه. اوس یې کمپایل کوو چې وګورو څنګه کمپایل کیږي. څه ایرور او څه وارننګ نشته. تاسو ګورئ چې هماغه انټیجر A مساوي کیږي 10 سره، B مساوي کیږي 20 سره. یعنی دغه 10 او 20 چې A او B ته اساین شوی دا د کریم آبجیکټ لپاره دی او 13 او 40 قیمتونه چې دی دا د احمد آبجیکټس لپاره دی او 50 او 60 د محمود آبجیکټ لپاره اساین شوی او قیمت ورکړل شوی. موږ دلته یو بل مهمه خبره یاد کړی وو چې کله هم زمونږ پروګرام کې لکه دغه پارامترایز کنسترکټر موجود وي خو ډیفالت کنسترکټر موجود نه وي. یعنی ډیفالت کنسترکټر په دې معنی چې ان پارامترایز یعنی پارامترایز چې ونه لري هغه کنسترکټر موجود وي، بیا موږ ته کله کله هم ایرور ښیي. لکه اوس زه مثلا دلته یو آبجیکټ جوړوم، تاسو هم متوجه سئ چې ایرور ولې او څنګه کریټ کیږي. سټوډنټ کلاس نوم شو او بیا مثلا دلته ورکوو فرشید په نامه، فرشید په نامه یو آبجیکټ هم جوړ کړو. اوس غواړو چې ګورئ د دغې فرشید جوړولو طریقه او د دغې کریم احمد محمود ساینټکس سره فرق لري. دلته ارګومنت پاس کړی و د کنسترکټر ارګومنت هم پاس کړی و د کنسترکټر پارامتر لپاره، خو دغه فرشید آبجیکټ جوړولو لپاره
ارګومنت پاس نه کوي، یعنی هماغه د قوسونه چې په دغه شان دی قوسونه نه دی ورکړی. اوس ګورو چې څنګه پاس کیږي. نو اول کمپایل کو چې کمپایلینګ په وخت کې ایرور ښیي او کنه. اوس تاسو ګورئ چې نو میچینګ function for call to student وای دی دغه فرشي چې کله آبجیکټ جوړیږي نو دا خپل ډیفالت کانسټرکټر وای کال کوي. نو ډیفالت کانسټرکټر چې دی هغه کانسټرکټر دی چې پارامتر ونه لري. تاسو ګورئ چې دغه سټوډنټ هیڅ پارامتر نه لري، دا یو ډیفالت کانسټرکټر دی. وای دغه سي په دغه شان یو فنکشن یا کانسټرکټر پیدا نشو. وای تاسو د دې د حل لپاره اول باید یو ډیفالت کانسټرکټر باید خپل پروګرام کې ولرئ او بیا دغه مشکل حل کیږي. خو ما تاسو ته مخکې وویل چې کله پارامترایزد فنکشن پارامترایزد کانسټرکټر سیستم کې یا کلاس کې موجود وي، بیا کمپایلر بای ډیفالت کانسټرکټر نه جوړوي. نو هغه په دې فکر کې دی چې تاسو هیڅ کله هم ډیفالت کانسټرکټر ته ضرورت نه لرئ. نو موږ تاسو اوس بیا بای ډیفالت کانسټرکټر جوړو. لکه مثال د سټوډنټ ګورئ سی آوټ یو ډیفالت کانسټرکټر جوړ کړو. دلته لیکو چې ډیفالت کانسټرکټر. اوس خپل پروګرام کمپایل کوو چې آیا ما مخکینی ایرور موجود دی که نه. ګورئ ایرور موجود نه دی. دلته تاسو ګورئ دوه قسمه کانسټرکټر کال شوی. یو هغه پارامترایز کانسټرکټر کال دی چې هر کله هم دغه کانسټرکټر کال کیږي سیستم دغه کنټرول پروګرام دلته راځي. او که چیرې فرض مثال دغه فرشي دی چې هغه بای ډیفالت کانسټرکټر بیا کالوي. چې بای ډیفالت کانسټرکټر کالوي بیا دوهم ټایپ یعنی دغه ډیفالت کانسټرکټر کار کوي. بیا دغه سره دوم یعنی پارامترایز کانسټرکټر سره هیڅ ارتباط هم نه لري. نو دلته یو ډېره مهمه کانسپټ تاسو ته نن تشریح شوه چې د آبجکټ اورینټډ د پروګرام فلو چې دی اپ یعنی د ټاپ ډاون نه دی، ډاون ټو اپ دی، یعنی د آخر قسمت نه پورته خواته فلو کنټرول ورځي. اوس یې کمپایل کوو. ګورئ ډیفالت کانسټرکټر دلته کال شوی، هغه نه وروسته بیا دغه A او B قیمتونه اسان کیږي. خو مهمه خبره دلته دا وه چې کانسټرکټر هغه وخت کال کیږي چې آبجکټ کریټ کیږي او کانسټرکټر چې دی آبجکټ انیشلایز کوي سیستم کې، او د کانسټرکټر نوم او د کلاس نوم باید یو شانته وي، او کانسټرکټر هیڅ شی ریټرن کولی نشي او باید همیشه پابلیک وي. ځکه که چیرې موږ پرایویټ وساتو بیا پرایویټ د کلاس نه بیرون نشي اکسیسیبلی. نو دغه د کانسټرکټر کانسپټ. بیا انشاءالله انهریټنس کې نور هم بعضې موضوعات شته د کانسټرکټر په ارتباط سره. د پارامترایز کانسټرکټر او ډیفالت کانسټرکټر پروګرام تاسو ولیدل. نو دلته دغه سلایډ کې هم پروګرام شته دی. ما چپټر کې پروګرام لیکلی، تاسو دغه پروګرام خپل کور کې کار کوي او څه مشکل کامنټ کې ماته راولېږئ. بله موضوع دی ډي کانسټرکټر. ډي کانسټرکټر لکه کانسټرکټر په شکل یو ممبر فنکشن دی د کلاس دپاره، او د دغه ډي کانسټرکټر وظیفه او مقصد دا دی چې دغه کله چې یو آبجکټ انیشلایز کیږي د کانسټرکټر دپاره، نو هغه دپاره میموري او سپیس ورکول کیږي او هغه یعنی فعالیږي. نو چې کله هم د آبجکټ سکوپ نه وځي یعنی خپل سکوپ نه وځي، بیا نو په دغه وخت کې د کانسټرکټر غواړي چې د همدغې آبجکټ کوم الوکیټ شوی یعنی ورکړل شوی میموري سپیس بیرته ترېنه واخلي، یعنی یا بل هدف او بل
کارکردګي دا دی چې د یو د آبجیکټ ډیلیټوي یعنی آبجیکټ له منځه وړي میموري سپیس ورنه خلاصوي نو دغه ټول ډي کنسټرکټور وظیفه دی ښه کنسټرکټور چې وه د آبجیکټ کریټ کولو په وخت کې کال کېده ډي کنسټرکټور چې دی د آبجیکټ د منځتللو په وخت کې یعنی کله چې د یو آبجیکټ عمر او سکوپ آخر ته شي نو په دغه وخت کې ډي کنسټرکټور کال کېږي هغه فرق دا شو چې ډي کنسټرکټور په اول کې د آبجیکټ کریټ کولو په وخت کال کېږي او ډي کنسټرکټور د آبجیکټ چې کله سکوپ خلاص شي کال کېږي نو د کنسټرکټور ډي کنسټرکټور چې دی همیشه باید د کلاس نوم سره یو شان وي خو د کلاس نوم نه مخکې باید دغه اپریټر باید ولیکل شي او باید موجود وي نو دغه ډي کنسټرکټور چې هم دی دا نه پارامتر لري او نه کوم ریټرن ټایپ لري او چې نشي ریټرن کولی نو هر هغه سټیټمنټ چې تاسو د کنسټرکټور فنکشن په منځ کې لیکئ او هغه وخت کال کېږي چې یو آبجیکټ له منځه لاړ شي او سکوپ یې خلاص شي نو موږ او تاسو اوس ورځو خپل پروګرام ته چې ډي کنسټرکټور څنګه ډیفاین کېږي ډي کنسټرکټور نوم لکه داسې وه چې د کلاس نوم په شان وه زموږ د کلاس نوم سټوډنټ دی سټوډنټ او بیا قوسونه ورکوو صحیح شوه اوس دلته مونږ یو بل شی هم ویلی و چې صرف د کنسټرکټور فرق یې دا دی چې دغه اپریټر باید د کنسټرکټور نوم نه مخکې باید ذکر شي نو دلته مونږ او تاسو اوس ګورو چې د دغه جملې یا د دغې سی اوټ سټیټمنټ څه وخت کال کېږي نو باید دا هغه وخت کال شي چې یو آبجیکټ ډیلیټ کېږي او یا سکوپ نه وځي اوس موږ وایو چې this message is called from the constructor or object is deleted په دې معنی چې کنسټرکټور سره آبجیکټ ډیلیټ کېږي نو اوس یو ال ورکوو چې زمونږ نوی لاین ته ورشي نو اوس ګورئ زمونږ څلور آبجیکټ کریټ شوی کریم دی احمد دی محمود دی فرشید دی کریم پارامترایز کنسټرکټور کالوي احمد پارامترایز کنسټرکټور کال کوي او محمود هم په همدغه شان پارامترایز کنسټرکټور کال کوي فرشید بیا ډیفالت کنسټرکټور کال کوي نو کله چې د سکوپ نه وځي یعنی په دې معنی چې پروګرام چې کله هم د قوس ته یا دغه قوس آخر ته ورسید دغه پروګرام سکوپ نه وځي یعنی د دغې آبجیکټونه د کریم احمد محمود فرشید آبجیکټ سکوپ چې دی دغه مین فنکشن سکوپ دی یعنی دغه مین فنکشن پروګرام چې کله وځي د همدغې آبجیکټ عمر آخر ته رسیږي سکوپ خلاصیږي نو دغه وخت دی چې بیا د کنسټرکټر یعنی پروګرام چې کله هم دغه قسمت ته ورسید نو دغه حالت ته ورسید دغه هلته دی چې دغه آبجیکټ ډیلیټ کېږي هغه میموري سپیس چې ورکړل شوی و هغه نه بیرته اخیستل کېږي میموري بیرته ترېنه خلاصیږي که اوس کمپایل او رن کو چې څه ایرور او وارننګ نه وي که تاسو وکتل چې ډیفالت کنسټرکټور د فرشید آبجیکټ کریټ کولو په وخت کې کال شوه او دغه قیمتونه هم د پارامترایز کنسټرکټور په واسطه باندې ورولېږل شو او اساین شو نو دغه څلور واړه مسیج تاسو ګورئ this message is called from the constructor object is deleted کله چې هم زموږ د پروګرام کنټرول دغه قسمت ته راورسید نو دغه دی چې دغه څلور واړه آبجیکټونه عمر خلاصیږي سکوپ یې آخر ته رسیږي او میموري سپیس ورته بیرته اخیستل کېږي this message is deleted دا فور کریم دی دوم فور احمد دی او دریم فور محمود دی او همداس شان څلورم هم فور فرشید دی نو همیشه دا تاسو په یاد ساتئ چې کنسټرکټور اول کې کال کېږي او ډي کنسټرکټور د پروګرام په آخر کې کال کېږي هغه ځای کې کال کېږي چې د یو آبجیکټ سکوپ او
عمر آخر ته ورسیږي. نو دا ډېر مهم موضوع دی چې تاسو باید یاد ساتئ. نو دغه زمونږ د دوهمې لیکچر موضوعات وه چې تاسو تشریح شوه، او دلته اسایمنټ هم لرو چې اسایمنټ کې تاسو یو درې موضوعاتو باندې بحث او درې موضوعاتو باندې تحقیق وکړئ. اول دا چې تاسو به یو صفحه د فرنٹ کلاس پورې سرچ کوئ او یو پیپر به لیکئ او فرنٹ کلاس شی دی، بیا ورپسې فرنٹ فنکشن شی دی، په دې په اړه باندې تاسو یو پیپر لیکئ او یو سمپل پروګرام به لیکئ چې فرنٹ فنکشن شی دی او څنګه کار کوي یو پروګرام کې. بیا انلاین فنکشن شی دی او یو ورقه کې بیا تاسو د فرنٹ فنکشن وښئ د انلاین فنکشن یو سمپل پروګرام لیکئ او هغې کې تشریح کوئ چې انلاین فنکشن څه کارکردګي لري. من الله توفیق. که څه مشکل او سوال و کامنټ او زما ایمیل ادرس ته بیا ولیږئ. مننه.